دا خلق دلته به شارگان وتلی دي د دشت ته او هغه کورو ته چې نږدې شي تیږه پرې وارېږي. زه خپله راغلم دې صحنې ته، ما باندې تیږه فلحال نه ده واره شوې، خو هغه تیږې چې پرتې دي تقریبا داسې کیلو په اندازه تیږه ده چې ولګېږي سړی ځای په ځای کې، نو ټول تښتېدلی دي او اول تیږې وارېدلې، اوس اور بلېږي. الله تعالی دې رحم وکړي، دا خلک ټول وتلي دي. دلته زنانه دغلته چاردیوالي ده، دلته پسې کړي دي، او دغلته چې دا کور ښکاري دلته دي، او دغه ساحره دغه غر ده، دې خواته غر تېنه لرې ده، زر متره، دوه زره متره، یو نیم زر متره تقریبا دغسې تېنه ده، غر لرې ده، ټول پراته دي. نیم دغلته تقسیم دي، دغه هغه چې ښکاري دلته زنانه دي، دغه ویلۍ کې دي، نور ماشومان هم دلته ښکاري، نو ټول په دې هوار ډاک کې پراته دي. د قرغیو پولیسال صاحب محترم قاری صاحب زاهد ته، نورو د هغه منصوبینو چارواکو ته زما دا پیغام دی چې زه مولوی محمد اسماعیل گجر د قرغیو په ولسوالۍ کې د قلټک نوابات کې تقریبا پنځلس شل کاله کېږي دلته زه اوسېدنه کوم، او دلته زما استوګنځای ده، دلته ما زندګي او ژوند کوم. تقریبا دا دو جمعې کېږي، په دو جمعې کې شاوخوا زما کور د جینیاتو د طرف نه په تیږو باندې ویشتل کېده، د شپې او د ورځې تقریبا دا درې ورځې کېږي چې مسلسل زما کور په تیږو ویشتل کېږي، حتی کې نامعلومه اور اخیستل کېږي، کوټې سوځي، خس سوځي، بارونه سوځي، پکې اوبه جوړ شوي، د اوبه نه اور جوړېږي، تیږه گزارېږي محترمینو، د تیږې نه اور جوړېږي، خس هم اور اخلي، کور هم اور اخلي، هر څه اور اخلي. نو موږ تر دې خبر دې ته اړ شو، دا زمونږ د حالات دا کسان چې تاسو وینئ، دا زمونږ د دغه کلي علاقې او زمونږ د کلي دا مشران، سپینګری، علما، ځوانان راغلي موږ سره د همکارۍ دپاره چې دا موږ سره د کالیو، د سامان، د وسایطو په ویستلو کې موږ سره همکاري کوي، او موږ ډېر صد اشد مشکلاتو کې اخته یو. باید موږ ته جدا توجه وشي، زمونږ د مظلومانه حالات او زمونږ د مشکل ته توجه وشي. موږ تقریبا دولس دیارلس کوره استو، دولس دیارلس فامیله اوسېدلو موږ په د یو کلا کې، یو کلا کې هم څلور کلاګانې وې، موږ څوارلس نکاحګانې یو، څوارلس فامیلونه یو. دې ته موږ د جنیاتو پیریانو اړ کړلو، مختلفو ولایاتو نه موږ عاملین د پیریانو، علما، متخصصین، شیوخ موږ راوستو، هغوی دې جنیاتو د کافرو سره خبرې وکړلې. هغوی وایي چې دا ځای زمونږ دی، دا زمونږ مرکز دی، موږ اتیا زره، نوي زره، یو لک کسان یاستو، تر څو چې دا کور موږ ته پرې نه ږدئ او دغه قلا نه ونه وځئ، تاسو ته موږ ستاسو بچانه مړ کوو، تاسو ته مالی او ځاني ځان اړوو، نو مهرباني وکړئ. نو د شپې موږ باندې د تیږو باران و، یو هفته کېږي ما مخکې هلته مسلینو ته زنګ هم والي ما خبر کړی، موږ پوښتنه چا ونه کړو. زمونږ مور پلار دولت یاستئ، جدن تاسو نه دا خواهش ده چې زمونږ په موږ ته توجه وکوئ، او موږ د خپل کورونه د جنیاتو د لاسه کورونه مو سوځېدو، کورونه اور اخلي، دا د کلي مشران راغلي دي، کورونه مور اخیستل، دا مشران راغلي دي، د کلي خلک موږ سره همکاري کوي، کورونه، وسایط، ماشومان، بچان هم پټش ډاګ په ډاګ بیابان کې د شنه اسمان لاندې زندگی او ژوند کوي. نو تاسو څخه دا خواهش ده چې موږ سره همکاري وکړئ، موږ ته توجه وکړئ، موږ د سخت مشکلاتو کې